اوس که د دې وطن مشران نه پوهېږي خو هغو سبق نه دی ویلی د هغو په وخت کې انټرنټ نه و ځوانانو جنزي او الپا والا دا ستاسو کوپړۍ کې دماغ ولې کار نه کوي وجه څه ده راځو نن د وطن حال تاسو ته وایو په وطن کې اول سړکونه نه رغېږي او بیا چې رغېږي څنګه ستونزې راغی راځئ نن د تصیب د دې سړک حال در کوم چې څنګه چل روان دی خلکه بهر دنیا ته د تلو ضرورت نشته تاسو به په انټرنیټ باندې لیدلي وي چې هلته روډونه څنګه رغېږي اول د دې د ترکول وتوبلی شي ګاډي ورته ولاړ وي هغه زاړه ترکول غذار شي او بیا په دغه ځای باندې په سیم لیول باندې نور ترکول تخ کېږي اوس دلته تې هغه سټیج دې سکپ کړی دی وجه دا ده چې دا توګل دغه ګن بیا بل ځای ته غذارل او دلته نوی نو دا ډېره غټه خرچه راولي دوه خبرې کېدی شي یا خو به دې کې کرپشن نه دی هغه پیسې پټوي یا دې ته دغه پیسې نه دي میلاو شي راځئ چې دې څومره نقصان مخې ته رخ کړی دی په هغې باندې خبرې کوو دا روډ ورځ ورځه دومره لویېږي اوس دلته خلک منټلي تیار هم دی هغو چې نوي آبادیانې کوي دې ښه اړخ ته وګورئ نو دومره ګودې آبادیانې یا دومره دنګې آبادیانې چې روډ یو 15-16 پېرې رخ شي او هیله د دې آبادۍ ته راورسي عوام خو هسې هم تیار دی هغو خو د خپل نرګسیت نه علاوه په هیڅ څه کې کار نه لري خو د دې د بجلۍ ستنو او د دې تارونو سره بسه کوئ دا خو اوس دومره راښکته شول چې هر ټایم څوک توت ته توری کولی شي سوال حق دی جواب فرض دی دا بابا جان زمونږ سره ولاړ دی بابا تاسو څومره وخت وشو دلته تیس 40 ساعت هم په دې باندې اوس ډېر 40 کاله دی وشو تاسو به دا سړک مخکې څنګه و ډېر دوکان به څنګه خبره باندې ته سمې پړوي ګورې او پړوي باندې مته مور اوس د دې پړوي نه دی او خبرو کړی بابا وایي چې مخکې به دې ته دوه پړوي وي موږ به ورته ختو د دې سړک نه دا سړک دومره رالوی شو د خیره او اوس چې دی اوس یو له قبر راښ کړی په 4 پوړو ورته ورپسې کې دلته خو نالۍ هم دي که نه اوبه نه اوبه دې دوکانونو ته اوبه دې دوکاندار خبره نقصان شوی اوس دې بابا دا ګټه د روډ په دې منځ کې اښودې ده وجه دا نه ده چې خلک تنګ کي یا دلته ټریفک راشي خو دلته غټ ټرکونه راځي په هغې کې ایل پی جي ګیسونو والا دغه ټینکرې راځي اوس د دې له پاسه دا تار خدای مکه که د ایل پی جي ګاډی دې له راغی نو دا مخامخ کورونه شي دي دا به دې دماکه کې الوځي نو ماما څه ویل غواړئ دا غواړي چې د روشي څو راپورټ موږ پیټول نمبر په خلکو ته چیرمنانو ته مو هغه ممبرانو ته مو خاصه یو پکې مستن درکو تفسیر راغلی نه لکه تاسو دا وایي موږ ته وي دا یو کس راغلی وي چې موږ مستنه درکو او تاسو یې خوا نه لکئ نو خیر وابډوله اوس یوه بله ټیکه تاسو واخلئ او دا ستنې چې دي دا راوچتې کوئ ستاسو ډېره مننه تاسو موږ له روډ راغوئ او د خلکو دومره نقصانونه شته دلته دا اوس د نکاح ستا اوبه چې دي دا نشي وتی دلته چې ټرک راشي بابا پخپله ووي تاسو یې هم لیدی شئ چې دلته ورته هغه ګټه ایښودې ده په دې سړک کې که هغه دې خوا راځي نو هغه تارونه وهي مین لین دی زما سره د ویلو څه نشته بابا تاسو ته هر سره پخپله ووي داسې ترقۍ دی الله بې خوا کاږي ډېره مننه اوس چې زما سره د دې سره لګېدی شي نو هلکانو جینکو په قد باندې دنګ و خیال کوئ دا شی د نه سر کټ نه کي اوس دا هم یوزلس شول او د دې هم کټ کول په حکومت باندې یا په پوډریانو باندې فرض دي چې به کار یې راولي که ستاسو دا خیال چې زه صرف په ساین بورډو پورې نښتی یم نو داسې نه ده که تاسو سوات ته راغلی او د سوات د سیند په غاړه باندې ډرایوینګ کوئ نو ډېر په احتیاط سره مخکې به دلته د سیفټۍ لپاره بورجې لګېدلې وې هغه اوس د الله په فضل سره او په دې کنسټرکشن سره ختمې شوې نو ستاسو ګاډی خدای مکه د سوات سیند ته لاړ شي او ډېرې یخې دي که په هغې کې اوبه وواله نو ډېر تاوان به وکئ خپل خیال ساتئ کله کله سوال اوچتوئ څوک درنه ژبې نه کټ کوي تر بلې ویډیو بمباق